بسم الله الرحمن الرحیم څنګه کولای شو چې خوشکیار گروپ کې مونږه ایمیل جوړ کو او ایمیل کې لاګین شي خپل ایمیلونه چې کو د لپاره باید تاسو ته خوشکیار ولیکو او خپل ډومین چې خوشکیار ده چې د لپاره وړ چې اول باید سی پنان ته لاګین شو ځکه چې مونږه چې وړو چې هغه جوړ کو ایمیل جوړ کو هغه د سی پنل نه جوړیږي د لپاره مونږه لیکو شل او دواتیا دلته دوه نقطې بیا شل او دواتیا لیکو بیا یې انټر کړو دا سی پنل ده لاګن پیج ده چې څنګه چې لاګن شو هغه هماغه یوزر نیم او پاسورډ چې مونږ تاسو ته ورلیږلي دي هغه دغه ځای کې ولیکئ دلته یوزر نیم او دلته پاسورډ بیا یې لاګن شي ښه کله چې مونږ یوزر نیم پاسورډ ووهلو او لاګن شو دا د سی پنل صفحه ده او څنګه کولی شو چې یو ایمیل کریټ کړو ځان لپاره دلته راځو دا ایمیل اکاونټ باندې ایمیل اکاونټ باندې کلیک کوو چې ایمیل اکاونټ مونږ ته خلاصې دا ما کلیک کړی ده دا مونږ ته خلاص ده ځینې مونږ کولی شو چې ایمیل ځان ته کریټ کړو دلته هر تاسو په خوښه باندې هر ایمیل چې تاسو خوښ یار په هر نامه باندې چې تاسو غواړئ په هغه دلته یې لیکئ پس یوزر پاسورډ ورته وایي پاسورډ اګین ورته وایي په خپله کریټیږي او زه یو رسمي ایمیل چې هغه مهم ایمیل د په نامه د انفو هغه زه درته جوړوم انفو او دا ټیکس په خپله نیسي ده مخکینی ټیکس صرف مونږ انفو غواړو اوس دلته پاسورډ وهو او دوه ځلې بیا مونږ ته جوړیږي زه پاسورډ وهم اوس ورته ما هماغه پاسورډ چې سی پینل کې وو مونږ تاسو ته رالیږلي دي ایمیل کې د سی پینل یوزر نیم پاسورډ هماغه دی دا هماغه پاسورډ ده تاسو کولی شئ چې بیا یې یوز کړئ اوس دلته راځو میل باکس کوټه تاسو غواړئ چې دا ایمیل جوړ کړئ دا ایمیل مثلا څومره ځای ونیسي دغه هوسټنګ کې سرور کې نو تاسو ته ورته لمیټ کولی شئ مثلا 250 ایم بی یا 200 ایم بی یا 500 ایم بی او که غواړئ چې بیخي مثلا ان لمیټډ شي ان لمیټډ باندې کلیک کړئ یعنی دم ان لمیټډ معنا چې دا ټول څومره چې مونږ سرور کې ځای لرو هوسټنګ کې نو دا ټول یوز کولی شئ که غواړئ لمیټ کې بیا دغه ځای نه تاسو دا ټیک کیر هر څومره ځای چې تاسو غواړئ ورته لمیټ کړئ زه ان لمیټډ ورته وایم اوس بیا دلته راځو صرف کریټ اکاونټ وایم دا دی اکاونټ سکسسفلی کریټډ په نامه د انفو ات خوشکیار ګروپ ډاٹ کام ډاٹ ایف دا یو رسمي ایمیل مونږ تاسو ته کریټ کړل دا غدي دا ایمیل دی که وغواړئ چې پاسورډ چینج کړئ بیا پاسورډ باندې وایي څومره چې تاسو ایمیلونه کریټوئ دلته راځي که غواړئ مثلا ډیلیټ کړئ تاسو اډمین دا ډیلیټولی شي نو تر اوسه وګورئ دا بیخي یوز کړی نه ده صرف د اوس څنګه ایمیل ما کریټ کړو اوس څنګه خپل ایمیل کې لاګن شم او خپله ایمیل یوز کړم د لپاره مونږ راځو همدا خوشکیار ډومین واخلو سی پنل ویب میل ته به لاګن شو څنګه دوه نقطې او شل پنځه نوي دا به انټر کړو چې مونږ ویب میل ته ورولو دا ما هغه یوزر نیم وهله او بیا دلته راځو چې دا ایمیل مونږ په څه شي په نامه په نامه د انفو دغه ایمیل مو کریټ کړی اوس دغه ایمیل تر نه مونږ غواړو چې خپل دغه ته لاګن شو اولا ایمونگا ایمیل نیم دی یوزر نیم نی او اور پسی دا بلا ایمونگا پاسورد دی چی مونگا ورطا والا دا پاسورد ما پخپل سی پانل کی تاوستا را لگی لی دی لاغین کو دا غا دی مونگا ویب میل کی لاغین شو اوس دا غا دری وارد چی تاوینی دا فارماتو ندی وای کوم فارمټ کې غواړي چې خپل ایمیلونه وویني مثلا ډیمزونه دي دا سټایلونه دي چې کوم سټایل کې دا منځنی ډیم انتخاب کې کلیک کوي باندې دا صرف ټیمونه دي دا ما چې انتخاب کوم ځینې دا جی میل غوندې دا ډېره اسانه لکه څنګه چې تاسو جی میل کې ایمیل سینډ اوی یا ریسیو اوی هماغه سه دا هم دې ډېره اسانه او ساده او بله ټیمونه چې هغه هم تاسو کولی شئ چې سلیکټ کړئ هغه خپله فارمټونه سترینه دي نور کومه خاص پکې خبره پکې نشته دا وګوره دا ما چې انتخاب دا عین دغه غوندې دی
جیمیل غوندې دلته مثلا کولای شئ کمپوز کړئ تاسو خپل یو ایمیل کریټ کړئ کنه انباکس کوم ایمیلونه چې تاسو ته راځي هغه کولای شئ چې دغه وکړئ ووینئ او سینډ ایمیل وایي ریسیو ایمیل وایي ډېره اسانتیا سره اوس ایمیل نشته اوس دلته څه نښه دا و د ایمیل کریټول یو خلاص درته وایم اول غواړو چې ایمیل کریټ کړو راځو سی پانل ته سی پانل کې لاګن کیږو یوزر نیم او پاسورډ تر سره بیا دلته راځو ایمیل اکاونټ کې ایمیل اکاونټ کې نیو دلته کلیک کوو دا صفحه مونږ ته را خلاصیږي د غځای نه صرف مونږ ته شی دلته ایمیل ادرس وایي او دلته یې پاسورډ وایي کریټ وایي کریټ کیږي بیا دغه چې دا ایمیل کریټ شو دلته راځي به ویبمیل ویبمیل به څنګه راځي چې ډومین لیکي بیا شل او پنځه ویا لیکي بیا ویبمیل تاسو ته خلاصیږي پاسورډ هغه ایمیل چې دلته کریټ کړی و مونږه ایمیل او پاسورډ یې ووهئ دغه ځای کې بیا تاسو لاګین کولی شئ دغه شانتې تاسو کولی شئ چې ایمیل کریټ کړئ او خپله ایمیلونه وګورئ.